خاوند د خپل ښځې له لاسه هم عزتمند کېږي او هم بې عزته کېږي. والله العظیم چې تاسو په خپلو خاوندانو پسې نوافل تسبیحات او دعاګانې شروع کړئ، له هغو سره مو جنګ جګړې ختمې کړې که نه. وګورئ کله چې د باندې وځي و خاورو ته لاس واچوي نو هغه خاوره به الله جل جلاله ورته سونا جوړه کړي، یعنې سره زر جوړ کړي. ای زما محترمو چې کومه ښځه په خپل خاوند پسې دعاګانې شروع کړي نو داسې د باندې و خاورو ته لاس واچوي، هغه خاوره به الله جل جلاله ورته سونا جوړه کړي، یعنې سره زر جوړ کړي. او که په کورو کې په وړو وړو خبرو جنګ او جګړې کوي، که ستا دا خاوند دومره غټ کاروبار وي خو یو ورځ به دا کاروبار خلاص شي، وجه به څه ورجوي؟ وجه به په کورو کې په وړو وړو خبرو جنګ او جګړې وي. د دې تاثیر به ستاسو په بچو او ستاسو په کاروبار او ستاسو په زندګۍ باندې وغورځېږي. کوشش کوئ چې څومره تاسو په کور کې جنګ او جګړې نشي کولی، څومره په مینه او محبت سره چې تاسو په کور کې زندګي تېرولی شي او صبر برداشت کولی شي وکړئ. پهلوان هغه چاته نه دی ویلی چې هغه ډېر مضبوطه وي، پهلوان دې ته نه دی ویلی. پهلوان هغه څوک دی چې له سختیو سره مقابله کوي، کور له پریشانیو څخه مقابله کوي، په خپلو کورو کې ښه په حرامه ژوند تېر کړي، خپل ماشومانو ته ښه تربیه ورکړي. په کومو کورونو کې چې لمونځونه نه کېږي په هغه کورو کې به جنګ او جګړې وي. ای زما محترمو الله جل جلاله دې زموږ او ستاسو په کورو کې جنګ او جګړې ختمې کړي. ای زما محترمو ورونو او خویندو تاسو په خپلو کورونو کې په وړو وړو خبرو باندې جنګ او جګړې مه کوئ. څومره چې تاسو په خوشحالي او مینه سره ژوند تېرولی شئ تېرې کړئ. ای زما محترمو واورئ په کومو کورونو کې چې د لمانځه اهتمام نشي کولی، په کومو کورونو کې چې د لمانځه اهتمام نه کېږي، یعنې لمونځونه په خپل وخت سره نه ادا کېږي، په هغه کور کې به جنګ او جګړې وي.